أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. عزتمندو مشرانو کشرانو عزیزانو، ما استاسو مخی دا سورة آل عمران آخرن آیت مبارکہ ولستو. پدی آیت مبارکہ کی اللہ جل جلالہ سلور اوامر او اسباب ذکر کئی دا پارا دا فلاح او دا نجات. چکم یو انسان و دنیا کی فلاح، کامیابی او نجات مندل غاڑی، آغدی پدی سلور اوامر او اسباب بندی عملو کی. اول امر او سبب آغد صبر. دا اللہ جل جلالہ دین اسلام، دین متید داغی خدمت چکم یو انسان پا صحیح طریقہ بندی کئی، پا صحیح نہج انداز او طریقہ بندی کئی، کما طریقہ چی دا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود لیوا. دا اللہ جل جلالہ یوال قرآن، دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقی پا خلقو کی قرآن، داغی نشر و اشاعت کئی، پا دین اسلام مند عمل کئی، نو آغتبا قسمہ تکالیف ملاوی گی، قسمہ مصیبتون با آغت ملاوی گی. دیبا با آغا مصائب و تکالیف و شرائط بندی صبر کئی، دا استقامت نبکار اخلی، مضبوط با دین اسلام مندی ادری گی. صبر علی المصائب، صبر علی الطاعات، واجبات فرائض پاغی بندی صبر استقامت. دا گنانا لروالے پاغی بندی صبر استقامت. روئی خواہشات دا غاڑی چی گناہ کاروں کی نا صبر استقامت نبکار اخلی گناہ کار بناکائی. دویم سبب او امر دا اللہ جل جلالہ دا طرف ندا دے چی او بلتا دا صبر و دا استقامت تلقین کھوائی، کہ دا مصائب تکالی پتا بندی رالو، ایواز دا پتا بندی ندرا غلی، بلکہ سانا مخ کی اللہ جل جلالہ دی دنیا تا گن انبیاء رانی گلی، پاغو بندی ہم قسمہ تکالیف راغلی، کبتا بندی تکلیف راغلی نو اس خبران ندا. دریم سبب او امر اغدا دے کہ دین اسلام بکم ملک خوریگی، دا دین اسلام خدمت چی بکم ملک کی، دا آغا ملک دا سرحدات و حفاظت کول، داغی چوکیداری کول، اسلحہ دا دشمن خلاف تیارول، دا دشمن مقابلہ کول، دشمن چی کمی فراپی گنڈی کئی دائی خلاف ادردل. سلورم امر او سبب دا فلاح او دا نجات دادے چکم اوامر اللہ جل جلالہ دی دنیا ترالی گلی دی باغی بند عمل کول،
پاغي باندې د امتثال نکار غستل او کم نواهی چې الله جل جلاله دی دنیا ته را لېږلي چې دا کارونه بنه کوي داغه نسان بچ ساتل دا سلور اوامر او اسباب چې بکم یو انسان کې رالو والله جل جلاله با انسان له فلاح او کامیابی ورکی لعلکم تفلحون دا سلور اسباب او اوامر په دې باندې عمل وکړه د دې لپاره چې تاسو نجات او کامیابی ملوي شي کم یو انسان وستا غواړي چې ما ته الله جل جلاله په دې دنیا کې هم کامیابی راکړي په دې دنیا کې هم نجات راکړي په دې دنیا کې هم کامرانی راکړي په دې دنیا کې هم علو راکړي په دې دنیا کې هم مرتبه راکړي او په هغه ځان باندې الله جل جلاله مالا مرتبه علو نجات او کامیابی راکړي هغه انسان دې په دې سلور اوامر او اسباب باندې عمل او الله جل جلاله دې وممکن دا سلور اوامر او اسباب راوړي